یو خوار مې اشنا کړی دی زردار به پې وهم یو سر مې پیدا کړی دی سردار به پې وهم او رقیب نه غاړې وځم نو یار به پې وهم رقیب نه غاړې وځم نو یار به پې وهم نولی به داسې پوه کړم چې خامار به پې وهم رقیب نه غاړې وځم نو یار به پې وهم نولی به داسې پوه کړم چې خامار به پې وهم او کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به پې وهم کلهمه پښتونخوا به په غانټول ښایسته کوو یو سوچ مې رالوی کړی دی کوکنار به پې وهم او زما د وسایلو غله زما اتل غدار کړي ملنګ را پارېدلی دی سرکار به پې وهم د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلې مزدورو د خپو ګوتې مې جوړې دي ستار به پې وهم د دواړو لاسو ګوتې مې خوړلې مزدورو د خپو ګوتې مې جوړې دي ستار به پې وهم او اباسین صاحب افغان یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې افغان یمه که ته مې د مین سټریم میډیا وباسې فیسبوک به په کار راولم اخبار به پې وهم خپلا معصومه تنهایی میں سم او منزلا خپلا معصومه تنهایی میں سم او منزلا د یو بلوزا جدائی میں سم او منزلا د یو بلوزا جدائی میں سم او منزلا جلال آباد کې د بابا په څلی وجړېدم جلال آباد کې د بابا په څلی وجړېدم د خدمتګارو باچائی میں سم او منزلا د خدمتګارو باچائی میں سم او منزلا د یو بلوزا جدائی میں سم او منزلا ستا دروستی پیغام ړومبی توره می بیا بیا خپل کو ستا دروستی پیغام ړومبی توره می بیا بیا خپل کو د غانمګړې اشنایی می سم او منزلا د غانمګړې اشنایی می سم او منزلا د یو بلوزا جدائی میں سم او منزلا اباسین صاحب د اجدها کومې کې واوښته مشین د خندا د اجدها کومې کې واوښته مشین د خندا د ژوند اخیرا رڼایي مې سم او منزلا د ژوند اخیرا رڼایي مې سم او منزلا د یو بلوزا جدائی مې سم او منزلا